بزرگان قومی در ولایت اروزگان می گویند حمله پنجشنبه در قندهار از آن سوی مرز در پاکستان ترریزی شده است و باید دولت افغانستان انتقام آن را بگیرد. چې د دې انتقام واخلو ورو یو شی چې زه رنج نیولم او هغه زموږ د مشرانو د مرګ سبب ګرځي. د اتلس کاله دا وژنه روانه ده په یوه نامه او په بل نامه، بعضې د خپلو افغانانو په منځو کې، بعضې د خارجانو په دسیسو کې، بعضې د ګاونډیانو په استخباراتي کړیو کې راښکېل یو. د لوی کمندار مشرانو چې په تاریخ کې د کندهار ټول سلطنت جوړوي او د کندهاریانو په مشوره به یو سړی و سلطنت ته رسېدی مشرتوب ته، هغه داسې څېرې نه وې، داسې مفکورې نه وې لکه نن چې زه ګورم. هغه با ایمانه خلک و، یوه وینا، یوې کردار، یوه یې پښتو. سر دې ومره د سلو سر دې مه مره عزیزانو، داود خان چې سر کت کوي په دې عمل کې فامیلونه او انسانان دا اگر وزق شده بود به تاقی او رازی تموز نوشو کرده دارد. عزیزانو، جنرال صاحب عبدالرزاق خان یو دیر مشهور غیرتمند با احساس او دیر یو کمیل انسان، خدا را پاک دی و بخشی تولم دوایو ته ټول مسلمانان ټول شیزانو ته دوایو کو. دا څه ویش کاله چې ارسم لري ټول دی ملا کوي په خدای او بخشي ټول دی خدای غږ کې رحمت وګرځي. د پاکستان د ایسای او د ډیورن یعنی د کرشي دا یو دغه سیان قهرمان سړی و. کته استعمالوي وخت یعنی د څنګه مطلب صادق سویان کمانډان د امنی سلو یعنی تاسو ته بهتره معلومه ده چې د ده تر مخ د چوکي مالداته څخه تر عینو یعنی تر عینو مینې پورې هغه تلاشي به نه وه. شهید احمد ولدي خان کرزي د کرزي صاحب سره خبره وکړله چې مخالفین و مالجات راله، حتی اکثره خلک یې داسې دي چې په توتانو مثال د پورې زړول ورته ویې ویله چې وروره یعنی جنرال صاحب عبدالرزاق خان یعنی موږ غواړو. محمد معروف احمدزی قمندان امنی اروزگان کشته شدن جنرال عبدالرازق را یک ضایعه بزرگ برای نظام خواند. آقا شخصیت ده چه غالبا یه اومی اشتماخ که راغله و دل تراته دو زلی راغله و یه دریم اشتماخ که کلا چه دماد جنرالی الانسو جنرال رازق تا وزارت ورته ویله چه تیو دگر جنرال ده دقا وطنی او پولیسی. این بزرگان قومی همچنان از حکومت می خواهند که به جنرال های شجاع و قهرمان به نام جنرال عبدالرازق مدال عطا کند و در کابل جاده ای را نیز به نام وی مسمی نماید. جنرال عبدالرازق قمندان امنی پیشین کندهار همراه با مؤمن حسین خیل رئیس پیشین امنیت ملی این ولایت به گفته مقام های افغان در نتیجه تیراندازی یک محافظ والی کندهار روز پنجشنبه گذشته جان باخت و چند تن دیگر به شمول والی این ولایت زخم برداشتند.